ملګرو زموږ د پښتنو رواجونو په وجه باندې یو زلمی د واده شپه په ګور باندې شو. نو ملګرو دا ویډیو مکمل وګورئ، د دې تفصیل زه تاسو ته وایم. الله پاک دې دغه ځوان وبخښي او الله پاک دې د دې کوروالو له صبر ورکړي. ډېره هم خبره ده چې د یو کس په یو ورځ واده، د ډولۍ په ورځ واده، او هغه د ډولۍ په ورځ وفات شي، او بیا د هغې سې کمه ولیمه ده، کمه ولیمه ورځ ده، او په هغې باندې د هغې جنازه وي. نو دا ډېر غم خبره، ډیره افسوس خبره ده. الله پاک دې دا ورځ موږ له هم نه راولي، او الله پاک دې د هغو کور والو ته صبر جمیل ادا کړي. ملګرو، دا زلمی چې کله واده پسې تلو، د ډولۍ ورځ وه، دغو جنګ پسې لاړه، واپسي کې نه وه، اوچته کله واپسي کې کور ته را روانو. نو لکه د دیو ډېر عجیب او غریب رواج، اکثر د خپل خپل قوم ډېر عجیب او غریب رواج دی. زموږ الحمدلله داسې رواج خو نه دی، لکه د هر قوم خپل خپل رواجونه دي. د دغو به هم دغه خپل یو عجیب او غریب رواج و. نو لکه واپسي کې دغو را روانو، دغه داسې رواج پته نه لګي. کله چې ناوه اوچته کړي، نو دغو له یو مټایي ډبې ورکوي، په ګاډي کېږدي، یا زما په خیال کې د ناوې ګاډي کې، که کم ګاډي کې خو لکه د ناوې ګاډي کې. نو شاته څونه هم ګاډي را روان دي، هغه دا کوشش کوي چې د مټایي دا ډبې مونږه پیله ده. خو لکه ناوې ګاډي چې کله خپل کور ته رسي، د زلمي کور ته، نو هغه مټایانو ډبې چا اوچت کړو، کېدای شي هغو له پیسې ورکوي یا څه ورکوي. نو هغو دا کوشش کوي چې ناوې ګاډي کې چې کم ډبې دي، شاته ګاډي غونډه، دا کوشش کوي چې هغه ډبې لکه سونه هم گاڑی را روان دی، هغه دا کوشش کوي چې هغه ډبې مونږ اوچت کړو. نو شاته سونه گاڑی هم دی، دا پسې ور روان، یو بل پسې عزت کوي. هلته لارې هم تنګي، روډونه تنګي، نو دې د وجې نه لږ احتیاط کول پکار دي. نو بیا چې دا زلمی گاڑی دی، هغې هم بیا اکسلیټر لږ پور کلي، یو ورې فل تیز کلي، شاته پسې گاڑی هم سپیډ کې را روان دي. نو بیا دا یو حادثه شوي، د اکسیډنټ شوي. دا د ناوې دا گاڑی چې دی، دا ډېر غر نه ښکته ولیدل دی، غر نه ښکته ولیدل دی. نو هغې کې جامه شوی دی، هغه کې وفات شوی دی. نو ملګرو، ځوان زلمی چې کم ارمانونه، کم په زړه ارمانونه هغه پوره نه شو، هغه ور ور شوله، هغه د هغې خپل زړه ارمان پوره نه شو، او لکه د دغې د واده شپه په ګور باندې شوله. ملګرو، کومه د واده جینۍ چې وه، هغه د خواښې کور نه تلو نه پیله هوا کونډه شوه. څونه ده افسوس خبره ده. الله پاک دې هغو کور والو له صبر ورکړي، او الله پاک دې هغه ځوان زلمی وبخښي. نو لکه زه ځکه بار بار وایم، الله پاک دې هغو کور والله صبر وکړي. ولې دا ډېر غم دی، ډېر افسوس خبره ده چې کله حادي او هغه په غم باندې تبدیل شي. تاسو په خپله سوچ وکړئ، څونه غم خبره ده. ګوره، دا مرګ چې دی که نه، د دې ټایم ټیبل نشته، دا څه وخت کې مرګ راتلی شي. نور د واده یا نیټک دی، دغه کې اتوار په ورځ، هفتې په ورځ دی. لکه د دغو خپل خپل ورځې یخ یاره، په دې ورځ باندې به واده ډولیمه بهي. خو لکه د مرګ دا دغه پکې نشته، مرګ څه ټیم کې راګي، انسان ته پته نشته دی. نو ورورو پښتنو نه دا پیغام ورکم سي، اکثر داسې کیسز ډېر کېږي چې د جنګ ورځې یا د واده ورځې په هغې کې ډېر دغه حادثه کېږي. لکه ضروري نه ده چې زلمی دغه شي، نور هم خلک را روان وي، هغه پکې وفات شي. لکه دا په کار دی، لکه داسې رواجونه دستورونه ختم کوي. څه به شوي چې هغې مټایي ده ناوې ګاډۍ کې یخې، او شاته کم یو ګاډۍ اوچت کړي، څه جنت به ورته میلاو شوی، یا څه نور غټ انعام به ورته میلاو شوی. خو بس دغه سې لالچ او دغه دغه پسې ورپسې دا رواجونه ختم کوي، دا دغه ختم کوي. تاسو که مټایانو ډبې یخې وپکې، که شاته هغې اوچت کړي، څه انعام انعام خو ورته نه میلاوېدو، یا ورته جنت میلاوېدو. نو مه کوئ دا رواجونه. زموږ په اسلام کې دا منع ده، چې زموږ اسلام کې د دې اجازت نشته چې ته ورځه او مټایي ډبې ږدو، شاته اکسلیټر پرېږدو، شاته پسې ګاډۍ هغې پسې ځي. لکه زموږ اسلام دا منع ورکړله، خو بیا هم زموږ دا پښتانه نه پوهېږي. نو بس زما دا دونه ویډیو ده، زما دا پیغام دی. دا ویډیو زیاته زیاته شیر کوي، او بیا به دا کوي. السلام.